بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیرو قدرمندو خویندو ورونو، د نورستان، د کنر، د لغمان او د لوګر ډیرو محترمو استاسو، د ولایتي شورا غړو، رئیسانو، وکیل صاحبانو، سناتور صاحبانو، د کابینې محترم غړي، د لوګر، د لغمان، د کنر، د نورستان محترم والی صاحبانو، ایموک دروند میلمه محترم شهریار خان افریدی، د سرحدات و قبایل و وزیر د پاکستان، سفیر صاحب د پاکستان، جناب فاروقی صاحب، د سنا جناب صدیقی صاحب، جناب کاکر صاحب، د افغانستان لومړی میرمنه، او ټول وطنوالو، لومړی تر ټولو د بشریت د ستر پیشوا تحفه در وړاندې کوم. السلام علیکم و رحمت الله برکاتو. لومړی تر ټولو مننه کوم چې څه کارونه چې سوي دي تاسو د قدر په سترګې ورته کتلي. اما د ادارې منځ کې لږ څه جنجال دي. تاسو ما ټیل وایئ چې زه په حرکت کې راسم، دوی ټیل وهل آسان کار نه ده. د وخت چې په ګډه تاسو له یو خوانه ټیل وایئ، زه له بل خوانه، انشاءالله تعالی مملکت کې حرکت راځي. او نن راته زښت ډېر ویاړ ده چې هغه ولایتو ته چې واقعا پخوا توجه نه وه سوې توجه سم. له یو لاس نه ټک نه راځي. نن ولس او دولت لاسونه یو کړي دي. په یو موټي لاس باندې دا افغانستان جوړوو او خپله یې جوړوو، په خپل همت، په خپل لاس یې جوړوو. نورستان ایر سوی ولایت دا اوچت ولایت چې هر څه لري د کابل هیر سوی. کابل و نورستان کې تر منځ فاصله له کابل و استرالیا نه ډېرتره وه. ځکه یوه ولسوالۍ د نورستان نه وه چې بل سره وصلي، او مرکز د نورستان یو ګاونډي ولایت سره وصل نه و. نن انشاءالله تعالی ګورئ چې نورستان وصلېږي، نورستان آبادېږي. پارون کې له څو تعمیرو نه بل شی نه و شپږ کاله مخکې. نن به انشاءالله تعالی د پارون اساس داسې کېښودل سي چې ټول تورستان له ممالکو نه ورته راسي. او نورستان کې د مکتب نښه نه وه چې تعمیر ولري، ټول انشاءالله تعالی په آبادۍ. او دا ابتدا د کار دی. زه غواړم چې له ما نه دا میراث پاتې سي چې ټول هر ولایت د افغانستان ته یوه منظمه طرحه ده، او هغه طرحه به یې موږ په خپل مټ امکاناتو انکشاف کوي او پلی کېږي به. اوبو باندې به زه پسته درس. کنر بې ځمکې و. ښه والی د تاسو ټول ده چې درې څلور ډېر هوښیار ولایتونه راغلي، اما کار هم ډېر سخت کړ. خو تاسو شخصیتونه له نورستان نه څه تورې نه دي کړي.
نائب سالار عبدالوکیل خان ته ګوري، سفر خان ته ګوري، عیسی خان ته ګوري، او چت نمونه لري د کنر مشرانو کومتونه په تاریخ کې نه ده کړی. زر کاله مخکې سلطان محمود غزنوی د لغمانیانو عقل ته تسلیم سو. او لوګریانو ته څه وایم؟ خو یوه عادیه زه ته یم تاسو ته. مقصد مگر د فزیکي له نظر نه موږ ډېرې لویې پانګې په کنر کې ورته توجه نه ویسو. زرها کاله و چې د کنر سین چې اما شهید ملګری مجرو صاحب باودین مجرو د هغه په ویاړ داسې یو شعر ویلی چې هر افغان زړه برکت ورکوي، ورته توجه نه وسوې. 15,200 جربه به کنر په منځ کې خوندي کېږي او د کنر نوی کار به ورباندې آبادي. کم له کمه $1,000,000,000 د کنر، نورستان، بدخشان، پنجشیر له غمیو نه نورو هیوادو ګټه کوله. د دې مرکز په آبادېدو باندې کنر کې $200,000,000 مو خپل پانګوال به پانګه اچوي. لرګي مجبوره کولی چې لرګي قاچاق کړي. نن د دارالامان ماڼۍ د کنر له لرګیو نه جوړه سوې. د پغمان ټول قصرونه هم د کنر له لرګیو او هم د کنري نجارانو په لاست جوړ سوي. او د نورستان هنر بیا ژوندی سوی. زه د لومړۍ مېرمنې نه مننه کوم چې اولینه فابریکه د نورستان د هنر دپاره د په خپلو امکاناتو خپل کور کې شپږ کاله ده وروزله. او ما شخصي کور کې ټول چوکۍ او میزونه د نورستان په صنعت جوړ سوي. دا به ټول افغانستان کې جوړېږي. لغمان کې څنګه جناب سنګر صاحب ویل، خنجر صاحب ویل، 50 کاله صبر کړی. ولې؟ ځکه دلته عدالت، دلته حساب نه و، دلته کتاب نه و. اوس هم حساب شته، هم کتاب شته. شل واره یا څلوېښت واره ما د شاهي کانال باندې مجلسونه نیولي، تر څه مې وویلې یا به این کوې یا به بین کوې، دا پټۍ به شین کوې. او شاهي کانال جوړېږي اوس. لغمانیانو خو ویلې نه پخوا، او خدای جل شانه اولاد راکړه، ډوډۍ خپله پیدا کوو. نو اوس شاهي کانال راسي، انشاءالله تعالی نه به لغمان ته ډوډۍ ورکوئ، ټول افغانستان ته به بیا ډوډۍ ورکوئ. او مشترک وجه د کنر، لغمان او لوګر خاصتا بشري پانګه دا نورستان هم درلودلې، مګر دې ولایتو کې خاصا. او زه غواړم د لغمانی معلمینو او لوګری معلمینو نه په ټول افغانستان کې د زړه له کومې نه مننه وکړم. د شفاخانې افتتاح درته مبارکي وایم او له وزیر صاحب افریدي نه مننه کوم خپله یې تشریف راوړ د دې افتتاح دپاره. دا زموږ او تاسې د همکارۍ مثال ده. او مه هېروئ چې نایب امین‌الله خان، قاضي نایب امین‌الله خان لوګری د افغانستان ویاړو له میرمسجدي خان سره، له تاتکزي سره، عبدالله خان اتکزي سره، له وزیر اکبر خان سره، له نورو ایمو ډېرو مخورو مشرانو سره، او همیشه به یې د یاد او یې د نوم تازه ساتل کېږي. بله برخه یې تاسې یو قسمت وړاندیزونه دي. لومړی دا چې د شهیدانو د کورنیو دپاره
هر ولایت کې یو خاص د دوی د یتیمانو د پاره کور جوړ سي، خنجر صاحب زه په سر سترګو منم، په دې راتلونکي دوه میاشتو کې به یې عملي کړو. هغه شی چې مال ټولو نه ډېر ځوروي شهیدانو د کورنیو په قسمت کې غفلت بې توجهي. تاسو پوښتنه وکړئ چې هر سهار زه پوښتنه کوم او بیا هر ورځ زه لیکم بیا. اما جنجال دا ده چې له بدې مرغې نه موږ وینې ته بې تفاوت شوي، ځکه وینه داسې بهېږي چې خیال کوئ چینم له وینو ډکه ده. لیوال صاحب یو شعر لري، وایي کوم مسافر راغی موږ یو کلي ته، ویل یې اوبه راکړئ، چینې ته څه لاړ؟ چینه له وینو ډکه وه. زه له امنیتي او دفاعي قوه نه خواستم، جناب مهین صاحب د ارشد دی امنیتي، خوشحال خان سادات نه، د کنر ډېر غیور او زړور بچی نه مننه کوم ډېره بنې چې زه ډېرې هلې ځلې کړي دي. اما موږ اصلي خبره سوله ده، تلپایه سوله، باعزته سوله، چې افغانستان له خپل هیڅ ګاونډي سره وجودي مشکلات نه لري. موږ هر یو نه یوازې خپل ولایتو ته طرحې لرو، هر ګاونډي سره د همغږي دپاره موږ طرحې لرو. اوس وخت دې ده چې موږ ټول ګاونډي په دې نتیجې ورسیږي چې یو باثبات افغانستان، یو روښانه افغانستان، یو باعزت افغانستان د دوی په ګټه ده. که څوک بل فکر کوي، موږ توره همیشه تیاره ده. اما موږ سوله غواړو او باعزته سوله راتلونکې ده انشاءالله. ده او دې کې د څوک شک نه کوي، سوله او انتخابات د یو بل ضد نه دي، د یو بل متمم دي. ولس د افغانستان راتلونکي ولسمشر د افغانستان ته باید واک ورکړي چې سوله راوړي او دا سوله به راولو. دې برخې کې تاسې وړاندیزونه د ملکي تلفاتو پیس باندې زه مطلق منم او دوی ته مې بیا هدایت ده چې له دې نه بژغورنه کوي. ملکي تلفات موږ د منلو وړ نه دي، موږ زړور امنیتي او دفاعي قواته خطر جوړوي. ولس په دې نه ناراضه ده او زه ولس سره یم په دې کې. ځکه د سرقومندان د اعلا پیز ما وظیفه ده چې هره برخه د ولس وساد. اما بله برخه ادعا ده چې د افغانستان له دښمنانو نه پوښتنه وکړي چې د افغانستان ملکي خلکو سره څه غرض لري. چا تاسو ته حق درکړی چې د خلکو کورونو کې ننوځئ او له هغوی نه سفر جوړ کړئ؟ که ناموس باندې غږېږئ، د نورو خلکو ناموس چا اجازه درکړی چې منځ کې ننوځئ؟ ضروره ده چې موږ یو ملي فشار راولو او ټول جګسو چې ملکي تلفات د منلو وړ نه دي. او څه په څه باندې مخصوصا چې سوله راتلونکې ده، نو ولې تلفات راولي؟ زه نن بیا هم شهیدانو ته تسل ورکوم او امنیتي دفاعي قواو ته خاصتا، ولې دا وزن د څه دپاره؟ که موږ سیاسي لاره د حل نه وای منلې خو تاسې به ویلې، اما سیاسي سوله ما را نه وستله. اول که ډاکټر صاحب عبدالله سره مې سوله نه وای کړې، دا وطن به په وینو بل څه وای وای که نه؟ خو لږ څه حرکت د ځینو کارونو سست سو، مګر تاسې راغلئ په وحدت باندې او ملي وحدت هم تمزین سو. انجینیر صاحب حکمتیار په فکر کې ګرځېده، څلوېښت کاله یې سوله نه وکړه،
راغی دې تالار کې ودرېد همدغلته تاسو ټول ته یې وینا وکړله که نه. نن د افغانستان د ولسمشري کاندید ده، که خلکو رای ورکړله سبا به یې تسلیم کړو. دې کې خو څه خبره نه ده، که زرنده د پلار ده هم په وار ده. طالبانو سره اور بندمونه که ټولو جنګیالو ونه ویلې چې ستړي یو، خبره دا ده چې اوس ضرورت دې واضح ده چې موږ مخکې لاړ شو، او مخکې ځو دې کې شک شوبه مه لري. انتخابات حتمی و ضروری دي، ځکه بې له انتخاباتو نه یو ولسمشر واک نه لري، او یو ولسمشر چې د ولس په رایه نه وي راغلی ولسمشر نه ده، خوش چټي دیکتاتور ده. موږ خود د دیکتاتور مملکت نه یو، د ولسواکي مملکت یو، او ولسواکي به په عمل کې کوو، په عمل کې به یې پلي کوو چې خلک د افغانستان او د دنیا وګوري چې آزاد افغانان څنګه رایه ورکوي، او رایه به ورکوي انشاءالله تعالی. او انتخاباتو کې زه مداخله نه کوم، پاک انتخابات به کیږي، او په اصول انتخابات به کیږي، او چارواکي به ځان به طرف ساتي. حق د رایه د ولس ده، او د افغانستان ولس خاصه د څلور ولایتونو ټول د سیاست ډاکټران یې، په خدای که یو څوک درته د سیاست درس درکي درکولی سي. او دغه ده بله لویه لغمانۍ کېناستلې وزیر د اطلاعات و فرهنګ، هم لغمانۍ ده هم کنری. نو دا لغمانیان دومره هوښیار دي چې دوه ولایتو استازیتوب کوي. اما موږ ویاړ لرو چې د افغانستان میرمنې لکه وزیر صاحب صافی، لکه سهر صاحب، لکه موینه صاحب، لکه معاون دیوالی سه، انجینیر سه، دا ټول لرو. د افغانستان میرمنې نن له ځان نه استازی توب کوي، ټولو خویندو ته ښه راغلاست وایي. او هیله ده چې معلومه سوی چې اوس په خپل دود و دستور، په خپل اسلامي او ملي عقایدو باندې تاسو ته دروازه خلاصه سوې، او بیا به یې تاسو مخکې څوک دروازې نه تړي، او نه به کیبلونه راځي. یو برخه نور مسئله هم چې وویلې زه په خلاص توګه تاسو په اجازه باندې وغږیږم، ځکه تفصیلات د هر ولایت به خاص والي صاحبانو او دې پلار باندې. یوه مسئله د نفوس او نفوس د افغانستان که ټول حق لري سم شمیر نست. اما ژمنه در سره داده چې د افغانستان نفوس به حسابیږي، او برقی تذکره که به هر افغان ته برقی تذکره ورکول کیږي، چې ټول کار آسان است. د کلیو پراختیا د وزارت یو احصایه در کوي، د روغتیا وزارت بل احصایه در کوي، او احصایه مرکزی بل احصایه در کوي، په بودیجه کې راسي وزارت مالیه. یو ښار دومره نرخونه بستی سروې م چې وکړله له عوانه یې تاسې خبرې په ځای دي. ځمکې کې به دا تثبیتوئ، کور په کور به یې ګرځوئ، هر میرمن، هر ماشوم، هر وګړی د افغانستان به تثبیتوئ چې واضح سي چې نفوس د افغانستان څومره دی. دا ژمنه ده، دا به در سره عملي کوو، او عملي کار ته به چټکتیا ورکړو. دوم د افغانستان اوبه دي. څلوېښت کاله سوي وي چې یو بند هم نه ولیدلی چې تکمیل سي. په یاد هم دي د سلما بند چې تکمیل سو ټول افغانستان کې جشنونه ونه نیول. اوس فضل د خدای به لسها بندونه، لوی واړه او سلها واړه بندونه تکمیل سي. 2500 واړه بندونه تر کار لاندې او پلي کېږي. خبره په دې کې ده چې ولې وخت ونیو.
ما خود رو تو ویلی چه آقا وزارتونه چه ما تا میراس رسدیلی و کار ده پاره نو جور سیم بیکاره ای ده پاره جور سیمیم خود دروغ در توای تازی وای چه کارونه بندی ده مرکز ولایتو بند که ما خوب بند ندیا چی ولی ما پا ده میز که تراسی فورا نخلاسیگی اما ما تر میز چی رسیگی دوی که ارتا پرپاله جوله ای پرپاله ده بندی وقت ده کار ده او دلته یو اساسی خبره ده موږ د افغانستان په پانګوالو باندې ویاړ کوو پولاد کې پانګه واچوله نور کارونه یې کړي دي جلغوزیو باندې نور اما یو شی کړي دي چې په سرکونو او تعمیرو په جوړولو کې له دوی نه بدتر خلک بنست هر وارې ما سل وارې پوښتنه نه ده کړې چې تعمیرونه حرکت وکړي یا سرکونه دا سرکونه دي موږ درې چنده تر څلور چنده له ازبکستان نه قیمت تر دي او تاسو خپله د کونر محترم مشر صاحب رحماني صاحب وویل چې سرکونه هم چې جوړ شوي بېرته خراب شوي او لغمان کې معنې خبره ځکه چې په کیفیت نه و جوړ شوي شی چې ما وکړه تاسو ویلیدي ما ته یې ویلې چې دا دارالامان ماڼۍ څلور کاره غواړي شپېته میلیونه ډالر غواړي په اتلسو میاشتو کې په نهه میلیون ډالر مې درته خلاص نه کړل او دلته خبره داده چې موږ طریقه د عمل ته باید فرق ورکو دغه انسان معظم متحد حب الوطن افغان وفی امین یو طریقه جوړه کړه چې تاسو د ټولو ولایتونو کارونه په سرعت شروع سي دا د عملیاتي واحد مشر ده یوه زړه بیکاره تصدی وه نوم بنایي وه خلکو ویلې دا بنایي لغوه که زمکه خرڅه که موږ په پښو ودرول اوس په سرعت څلور دېرش ولایتو د افغانستان کې تاسو کار کوئ شفاخانې د کونړ کې هم سرعتونه لید لغمان کې هم سرعتونه لید نورستان کې هم سرعتونه لید لوګر کې هم سرعتونه خبره داده چې طریقه د کار ته باید تغییر ورکړو بله خبره هم داده چې همیشه خیرات ته مکتلي وو هر وارې چې راتلی خلکو به درته ویلې چې خارجیانو پیسې نه راکړي و خلکو ټول لوی سرمایه باندې کیناستلی ولی هره ورځ گدایی ته خواته ګوری اما پیغام ټول افغانان ته گدایی نه وزی ملا وتړو دا وطن جوړوی سو پخپله ما پخپل مو جوړوی سو او دلته دی اوبو مهارول موږ لومړی توب ټول افغانستان کې فضل د خدای نن دی اوبو مهارول شروع سوی دی دا بکی پس لدینا چه هر چوک پس لدی سپینگیر امراسی دا جرات بنکه چه دی افغانستان و بیا بی توجه پریک دی تاسی با این نپریک دی او برق دی پارا لمبله اقدام پا بدخشان که شروع سو آقا کار چه دی آقا خان بنسر تاجکستان که کرده و اوس هم شروع کړي انشالله و تعالی هم د بدخشان هم د نورستان هم د کنر هم د لغمان د لوګر د دې ټولو ځایونو برق ته به بنیادي توګه وسي نقطه کلیدي خوارا و برادرایي است که انکشاف منابع داخلي ما اولویت دار کلید گنج در دست خودتان است ما قصه برتان یک نفر بود در گلکنده هندوستان شو خودی که خداوند جلشنو برش میگه که یک نعمت بسیار بزرگ برد میده یادم تاجر بود کمر خود بسته کرد گفتی نعمت خود خانه پیدا نمیشه ما باید بروم کل دنیا را بگردم گشت سالا پس آمد خوار و مانده رفت که چای خود ببینه چا خشک شده بود چاره که کند در چا کلانترین الماس دنیا را پیدا کرد گنج زیر پایش بود ما افغانا گنج خود باید بفهمیم و او آب ماست معدن ماست تمام منابع طبیعی ماست زمین ماست و از همه که مهمتر انسان ماست اینی و موقعیت ماست
نقطه کلیدی ما برادرها ایست و آخرای محترم که ما منابع خود انکشاف میدیم. هر چیزی را که خود ما انکشاف میدیم پایدار میمان. هر چیزی را که به صدقه میبرین دوامدار نیست. بنابراین ضروری است که بفهمین که برای هر ولایت پیشنهادهای مشخص داشتین. این قسط اولتان بود. در دو ماه آینده که مسئولیت داریم اون نقاط را که در دو ماه میشه به صورت اساسی میکنیم، بعد از او فیصله مردم افغانستان است. امروز ما شما را بر احترام خواسته بودم و بر قدردانی تشکر کنم. امروز روز کمپاین نیست، کمپاین هفته آینده شروع میشه. اما نقطه کلیدی چیست؟ وظیفه اول رئیس جمهور افغانستان، وظیفه اول سرکماندان اعلی قوای مسلح افغانستان خدمت است، نه کمپانی. ما هیچ وقت برتان دروغ نگفتیم. ما هیچ وقت شما را فریب ندادیم. وقتی که پیشنهاد داشتین گفتیم به تأمل میبینم، پس برتان میگم که چی عملی است چی نیست. اما بعد از او دیدین که چیزی که عملی بوده تعقیب کردیم و در عمل نشان دادیم. عمل از حرف کده صد چند ارزش بیشتر داره یا نداره. و در این بخش لوگر کلانترین ماده نداره، کنرم نورستانه، او لغمان که دوم رزان زر خنجر سه موهی چه طبیعی منابع نلرو یو کلگوش زرها سلها زر توریست در ترامی در مهی روی چه قاضی امیر امان لاخان گوخته چه در افغانستان در جمنه پای تخت پا لغمان که جور آمه و رقم چه پغمانم جور که یوول از قصر پا آخر کدی در صورت بعد به تاسید انشالله تعالی او گره چه اغا قصرونه چه به خاور سوی بو پول به پخو داریگی در فرح بش قلا لغمان که او پس لغنه کلا گوشت به توجه که او هم دارنگه نورستان و کنرده او لوگرده. اما من 34 خانه دارم و این خانه فیزیکی نیست، این خانه معنوی است. در 34 ولایت افغانستان قلب ما به قلب هر افغان در 34 ولایت وصل است. تنش درد هر افغانه ما در هر یکی از ولایت ها درک میکنم و تمام تجربه و کار روزانیم از خاطر عزیز که ما از غم و درد برایم به خوشی و به طرف پیشرفت بود. روزای بعد از زیاد تیر کردیم، در انزوا بودیم، مورد تحقیر دوامدار قرار می گرفتیم. در کدام کنفرانس بین المللی نبود که نماینده های بین المللی سر فساد به ما لکچر نمی داد. برای ما کس جرأت لکچر دادن ندارم. افغانستان حداقل 3500 سال تاریخ تحریری، تاریخ دولتداری داره. مهد تمدن ها بودیم. تمدن بودایی ما رو ببینیم، تمدن یونانی ما رو ببینیم، تمدن هندی ما رو ببینیم و بالاخره تمدن آریایی ما، تمدن اسلامی ما. اسلام همه از این تمدن ها را آورد، نقاط مختلف از این را به یک دریاچه واضح هویتی بدل کرد و افغان ها زبان های متعدد ما موجب افتخار ماست. هویت های کوچک ما مورد افتخار ماست از خاطر که هر هویت یک تاریخ عظیم داره. او روز باستانشناس ها آمدن همراه وزیر صاحب اطلاعات فرهنگ، در عینک گفتن آثار بودایی که در عینک مانده در کل قاره آسیا و اروپا از نگاه یک شهر صنعتی عصر باستان به نظیر است. ننگرار و کنر و
لغمان یکی از بزرگترین مراکز الجبر در روی زمین بود. زیبایی طبیعی بدخ... نورستان، عکاکیشان، تمام از این آثار ما به سرش افتخار کن. افتخار ما دعیست که یک ملت واحد است. تحت کلمت الله و ایره که از فراموش نکنه قربانی را که ما بر دین مبین اسلام دادیم در روی زمین کس ند. 1.5 میلیون انسان به زبان می مقتد چوک درس نراک موگ پیگیو چه چوکیو او چوک ملخ پل ملی هویت نه نسی خوزاوی پا دیداندم پیگی چه تو بناوزو بلا چیشی نسی افغان پا زور جنت تولای سی پا رضای دوزخ تولای سی کنه جنتی پیدا سوی او پا آرام انشالله و تعالی پا خپل اراده ایزو او دوزخ بتلو ز پیگی لکوم جنه رازم ده سلطان صاحب ده غرلاند پیدا سویم او سندر داو شپه ده جمعه ولیان سر طولیگی مکه تروانیگی سردسته ده دوی سلطان سید آمد پیر ده دای ترلای پزن زیر ده که دای خلاص سی دای با اوران که دوزخونه موگ با دوزخونه اوران کو او داوتن با آباد کو خدای مصات مننه تل دیوی افغانستان یشسن افغانستان زنده باد افغانستان خدای مصات بخیر روزید.